السلام علیکم ګرانو پښتنو ملګرو، په دې هیله چې راته روغ او جوړ به وای. په نننۍ ویډیو کې مې ښایسته غوندې معلومات درته راوړي دي. هغه دا چې که چیرې ستاسو موبایل دا ډول مشکلات رامنځته شوي وي، یا ستاسو د موبایل پلی سټور نه خلاصیږي یا ټیلیګرام نه خلاصیږي، همداشان ستاسو په یوټیوب مشکلات هم لري، نو د مشکلاتو د حل لپاره که چیرې اوس تاسو پلی سټور نه حل کوئ، هر پروګرام کولی شو د پلی سټور څخه اپډیټ کو، خو دا ډول مشکلات چې کوم رامنځته شوي دي دغه موږ پلی سټور نه نشو اپډیټ کولی، نه پیدا کیږي. ګوره ما په کوم مشکلات چې هلته وه په پلی سټور کې مې ولیکل، هېڅ نه اپډیټ کېده. نو دا مشکلات به له کومه ځای حل کوو؟ دا مشکلات لپاره به خپل موبایل ګوګل ته راشئ. ګوګل کې به ولیکئ پلی سټور سرویز نیو ورژن، پلی سټور سرویز نیو ورژن. کوم چې تاسو په د جمله کې د ګوګل سرچ کې ګورئ، دغه سرچ به تاسو په ګوګل سرچ کې ولیکئ، بیا به دې ځایه تاسو اے پی کې ډاونلوډ کړئ. دا ګوګل پلی سرویز دی، دې ځایه به تاسو پیدا کړئ. نو دا اپلیکیشن موږ غوښته په پلی سټور کې ګوره نه پیدا کېږي، اوس دلته اپډیټ نشته، اپډیټ یې نه پیدا کېږي. نو دې لپاره چې تاسو دغه ډاونلوډ کړئ، نو باید تاسو ولیکئ پلی سټور سرویز نیو ورژن اے پی کې. کوم چې دا نشاني مو کړه اے پی کې، باید دې لپاره تاسو ډاونلوډ کړئ. اپس نه ډاونلوډ کېږي ځکه په پلی سټور کې د ګوګل پلی سټور سرویز نه موندل کېږي. نو تاسو لومړی باید اے پی کې ډاونلوډ کړئ. کله چې اے پی کې ډاونلوډ کړئ، بیا د موبایل څخه اے پی کې انسټال کړئ. کوم ځای کې چې اے پی کې انسټال شو، هغه اے پی کې بیا وروسته تاسو راشئ، دغه اے پی کې به د ګوګل پلی سټور څخه اپډیټ کړئ. نو زه نیو ورژن پکې ګورم چې کوم نوی ورژن دی، ګوګل پلی سټور سرویز نیو ورژن، هغه به تاسو ته زه وښیم، هغه به تاسو ډاونلوډ کړئ. اے پی کې ګوګل پلی سټور سرویز نیو ورژن اے پی کې، دا به ولیکئ. کله چې ګوګل سرچ کې دا ولیکه، بیا به لاندې راشئ، کوم د اولنی لینک چې تاسو ګورئ په دې باندې به کلیک وکړئ. له دې ځایه چې کله تاسو ګوګل پلی سټور سرویز اے پی کې به خلاص شي، دا به تاسو دې ځایه د دې اپلیکیشن اے پی کې ډاونلوډ کړئ. کله چې دغه ګوګل پلی سټور ګوګل پلی سرویز دې ځایه به تاسو انسټال کړئ. نو دا چې تاسو دې ځایه ډاونلوډ کړه، بیا به تاسو ډاونلوډ پر لاړ شئ، د هغه ځای به تاسو انسټال کړئ. اوس انسټال شو، اوس دا مشکل موږ ګوره په اسانۍ سره حل کولی شو. نو راشئ، یوازې به په اپډیټ باندې به د کومه کرښه چې ګورئ د اپډیټ باندې به کلیک وکړئ. کله چې اپډیټ کلیک وکړئ، نو موږ ډایرکټ پلی سټور ته ځي. ګورئ اول کې اپډیټ نه را پیدا کېده، اوس اپډیټ پکې پیدا شو. زه دې لپاره ګوګل پلی سټور سرویز اے پی کې باید تاسو ډاونلوډ کړئ، هغه انسټال کړئ. نو اوس انتظار به شئ تر څو دا ګوګل پلی سټور سرویز ډاونلوډ شي. نو موږ دې لپاره یو صبر کېږو، ځکه اوس 2% ده، 9 ام بي ټوټل سایز لري، 9.2 ام بي سایز لري. دا به ټول اپډیټ کېږي. یعنې لومړی باید تاسو د دې لپاره اے پی کې ډاونلوډ کړئ، هغه باید انسټال کړئ. کله چې انسټال کړئ، بیا به تاسو کوم ورژن یا کوم اپلیکیشن کې چې ستونزه ونه خلاصېده، هلته به کلیک وکړئ. هلته به پلی سټور ګوګل پلی سټور سرویز چې کوم اپډیټ درکړی، هغه اپډیټ باندې به کلیک وکړئ. مستقیما به پلی سټور ته لاړ شئ. پلی سټور ته چې کله لاړو، هلته به اپډیټ درکړي، هغه اپډیټ به لیکلي، اپډیټ باندې به کلیک وکړئ. نو تاسو ته به دا ډول ستونزه اپډیټ شي. نو انټرنیټ اوس کله تاسو باید انټرنیټ ولرئ. زما انټرنیټ یو څه سلو دی، نو ځکه ستونزه موجوده ده. نو کله چې دا انسټال شي، نو ډاونلوډ مکمل شو، اوس انسټالیږي، دا ستونزه په بشپړ ډول سره انشاءالله حل شي. نو تاسو ګورئ چې دلته ستونزه اول اپډیټ را کړی، اوس ان انسټال کړی. ګوګل پلی سرویز انسټال شو، اپډیټ شو. کله چې دا اپډیټ شو، زه راځم یوټیوب ته. یوټیوب کې هغه باندې کلیک کوم، ویډیوګانې را خلاصېږي، هغه میسیج هغه دلته ټول ورک شو. نو دا مثلا ټیلیګرام هم خلاصو، یا کوم اپلیکیشن و، یا اوس ټیلیګرام خلاصو، یا په ټیلیګرام کې و، یا ګوګل کروم و، یا کوم بل براوزر و، یا یوټیوب و، هر ډول ستونزه چې موجوده وه، په همدې طریقه تاسو حل کولی شئ. پریمایس کې هم دا ډول ستونزه موجوده وه، نو تاسو په دې طریقه حل کولی شئ. نو که ویډیو مو خوښ شوي، لایک کړئ او شیر کړئ.